تاسو دې غبین جبې درالی او موږ تاسو ډېر شکریا ادا کوو. موږ په خپل دې پروګرام نه راغلی دا زه ډېر دنګ دی ډېر بلندی ده. من کوشش کوم چې زرا شم خو په دې جمع کې راتلل دلته کې یقینو کې چې ډیر زیات سخت لار ده او سوسو بیره په زرا پریو ته مو او بهرال موږ همت بای نه او موږ دلته کې اخر کار چر رسیدو او اوس دا نه وهرم شروع شو تاسو بکته شي او څنګه دا همت کو او څنګه دلته کې را رسیدي دا خو جی دا موږ خپل علاقه ده او ډیره خیسته علاقه ده او سوزرلند سوزرلند څه سوزرلند سوزرلند دا سوزرلند خپل زیګونه دي دلګان مردان راغلی چې کار لزو او دا موټر سیکل خېلو او یې ریکارډ جوړو جو مې چې زو دا خو تا یو ریکارډ جوړو جی ها رحمان الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته شروع فنامه د اغه نوم نه چې زموږ د اسمانونو بادشاہ دی د دې پوره کائنات مالک دی اکثریت چې کله شروع کوم نظام شروع فنامه د اغه رب الجلال چې زموږ د اسمانونو بادشاہ دی نن تاسو ګورئ د ډیرو تکلیفونو نه پس د ډیرو مشکلاتو نه پس یقینو کې دلته کې راتک چې کوم دی مرګ سره لبی کول دی دلته کې راتک ډیر زیات ګران دی چې کوم ټورست دی غیته اول زما دا پیغام دی چې تاسو دلته کې راشي خو په ګرمۍ کې تاسو بوچی دا کم زایده نو دا ځای چې کم ده سوات ته او په سوات کې دا بیا غبین جبا دا او دا بیا ټاپ ته د غبین جبې ټاپ دلته کې ډی ټور استراسي او ډی سوشل ورکر هم راغلی دي خو ما نن کوشش کوم چې زرا شم خو په دې جمع کې راتل دلته کې یقینو کې چې ډیر زیات سخت لار ده او سوسو پیره په زرا پریو ته مو او بهرال موږ همت بای نه او موږ دلته کې اخر کار چر رسیدو د کیمرامن ته بزو هم کده مونږ راوالی نو دا ټول تاسو کته شي دا مونږ چې اوځي زموږ د اسمانونو بادشاہ دی هغه لوی ذات نو دا تاسو وګورئ چې واقعي دا واره تاسو کته شي دا نظارې تاسو کته شي چې څومره خسته خسته نظارې دی په دې ټیم کې او یقینو کې چکر لرا شي خو ځان سره مکمل سیفټی راړي زما دا بوټانو او نو زه په کې څو پیرې راو پری وته مو خو بهرال کوشش کوم چې راځي نو ځان سیفټی کوي او هر څه باندې تاسو بالکل برابر یې بیا به تاسو مشکلات دي مونږ سره په دې وخت کې د کبین جبا چې کوم مین ټاپ ته په دې وخت کې ما سره یو مشر ولار دی دې سره به خبرې اترې کوو مختصر چې مونږ ته د دې ټاپ په حواله سره په دې حواله سره مونږ ته سویل غواړي او دې وخت کې ډېر خسته سنوفال شروع شو انجای کوو به اران کې دا ګرمي ده خو سنوفال شروع شو السلام علیکم وعلیکم السلام الحمدلله تاسو دې غبین جبې درالی او موږ تاسو ډېر شکریا ادا کوو. موږ په خپل دې پروګرام نه راغلی دا زه ډېر دنګ دی ډېر بلندی ده او انتهایی په تکلیف سره سره راځي سره په کې پوهیږي غورځېږي پکې او جوړ جوړ خټان دي پکې هغه غورځېدلی دي ورس چې دلته راځي نو هغوی له پکار ده چې مضبوط غټ بوټان پخپو کې دا واوره ډېر زیات ګیرایي ده کم سه کم ډېر جوړ دی پوهیږي پکې او بلوز جرسی او مطلب دا د بنیان او دغه شان دي چې کم نه هر قسم سیفټی پکار ده او زه حکومت ته دا اپیل کوم چې هغه دې مطلب دا دی په دې باره کې دا غبینجبې ته روډ راو باسي او روډ چې کم دی هغه تقریبا د ترکول ناکامیاب دی چې دا سیمټو روډ راو باسي او مکمل طور باندې دې کې خولي خولي ځایونه جوړ شي په دې کې مطلب دا دی چې وټولي او په دې کې د خلکو دغه نو خلک به پکې خوشاله هر قسم سہولت په خلکو ته موجوده نو خلک بدل تر راځي وځل ته کې وټولي نشته د هیڅ قسم څه پروګرام نشته خلک چیراشي نو ما خام نو واپس کوشش کوي خو ډیره بلندی ده او انتهایی تکلیف دی زه حکومت اپیل کوم دلته کې چې دلته کې وټولي وباسي د خلکو د رعایت لپاره او وټولي د شوم نه چاله لول کوي کم سه کم قیمت باندې کم دینه خلکو تراشي او دلته کې کم دینه خلک راځي دا لته بندوس شي او خپل پروګرام دلته کې اټین کې راشي دلته کې انجوای وکي او تقریبا د 2 غنټو لار مونږ ولا او ډیر سخت سره مونږ مخ شو خو همت مونږ باندې نه او 2 غنټو د تقریبا نفس مونږ را رسیدو خو زه مې ومنل چې دلته کې د نظر تاسو سره دلته کې شریک کوم تاسو په کته شي چې ډیر خسته خسته ځایونه دي او دا که تاسو ګورئ نو زه په دې واره کې بالکل خخیم دا واریم تاسو کته شي یو دلته کې ډیر استرا سي دلته کې بس صرف یو کچن دی نو کیمرامن سیپ ته وسه خواسته کوم چې راځي ما سره او د مخ کې چې کم کسان دي د سره لک شانتي خبرې اترې کو تاسو وایي چې په دې ګرمۍ کې دلته کې دومره او یخت او
طوفان شروع دے بیا عبدل کی بجمی کے سہاری انتہائی یہ خدل دے دراتلو سخ سملار نہیں داوس کی چون کی مارش ہے اپ مارش کی دا حل چ انتہائی تکلیف بجمی کو غدل تے بالکل سوک ناراضی ہو د مارچ اپریل مئی جون جولائی تو خبر موسم شروع شی عدل دے کم دے خلق راضی ٹور لا اور ایک کلے پروگرام لیکن حکومت اور یاد مالدار خلق طرف دے پروگرام شی بدیا علاقے کے مطلب دے یو سڑک پکار دے منتا جدا سڑک منتا رہو رسی کبون گراو رسید جی او دور نه راشه کم ده خراب ده عدل تک ول ټاپ صرف یو هوټل ده او دا واره تاسو کته شه دل تک واره جمع کیږي بل چې دې ځای کم خلق ده دې سره ون زين انشاء الله خبر اتر کوم دل تک ما سره یو ځوان ولار ده او دې یخنی ول کیږي دې سره ومه خبر کو السلام علیکم وعلیکم السلام سلام الله جی طبیعت خیر ده تاسو خوګه نه وجی سمع الله دار ته وای چې کوم علاقه اوسیدل دلالکو دل تک تور باندې راغوي کنه دا ځای ده دا ځای کې د هوټل دکان چلو خدا او دکان چلو دار ته وای دلته کې به د ګرمۍ کې دومره یخ تیار نو بیا په دلته کې یخنۍ کې څه حالي ګرمۍ خو نشته لږه خو لا جمعه ده جمعه تقریبا موسم بدل دی کنه کته بدل لږه سکل لږه واوره کم اوسه جمعه کې دلته کې سو پټه واوره کیږي وہ تو پټه واوره کیږي دلته کې وہ تو پټه دلته کې خلک راضي او جمعه ډېر راضي مور اس راضي کم کم ځان راضي وګون پاکستان نه راضي او بهر ملکونو په کوم راضي دلته چې وته پټه واوره نو تاسو دلته کې بیا څه کوي نجم موږ کوزيږي بیا کوزيږي څلور میاشتې لپاره باندې کیږي خو چې بیا لکه مطلب ګرمۍ موسم راشي بیا تاسو راشي ها جو بیا راشي ٹھیک ډیر زیات مننه زموږ ډیر کتون کې تاسو ګوري څه پیغام ولور کول غواړي بس ټول ته دا خواسته چې بس دلته کې راشي دا زه خپل زه دې زیاته مهرباني اوس دلته کې سنو پا شروع شو یو سیزن دی لا ووري سیزن دی کتون کو دلته کې کتا سو ګوري نه دلته کې ما سره دا نور ملګری دی خدا لا را ډیره زیاته خراب ده نو دای دلته کې د الرګي ما ته دلته کې وای شي دای دلته کې وای شي مونږه هوټل دلته کې چلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلو طبیعت خلې ما سره اوسو خبرو کنه بیا خپل کار جاری ساته سي نکمه لا کې اوسې د شانګلی شانګلی او د شانګلی تاسو نام څه ده سیف الله سیف الله ته نن سره یار ځکه چې زره ختم دلته کې زما سره نره پرغیدو او ډیر زیاته چې ګم دې یخنی راته شو او شکر دې تاسو مال او برکړه نو تاسو ډیر شکر گزار یم مهرباني ډیر مننه کتونکو دلته کې کتا سو ګورای دلته کې دین الکانو موټر سایکل راوخی جو دای سره بم لګي خبر کوم یا لختای بندګانو دلته کې خوبونګ خپل ځان شو راخی جوړ تاسو د موټر سایکل ته کم ځان راوخی جو څنګه چل طبیعت ته ټیک ټاک سلام د کوم علاقې څخه نه دي سخري نه دي سخري او سخري نه خدي په بل الله لار د خدای دوه بخه د سخري نه دلته کې علاقې موټر سایکل او جا نه لاله وای نه لای دا جو نه خدای باندې دلته کې خوبونګ راایلو نه زوبه کې سل پیر را پیوتم تا بیا ځان راخی جوړ سره سره د دوم روز پر دې راوخی جوړ دا لګان مردان نه راغلی چې کار لزو او دا موټر سایکل خیرو او یې ریکارډ جوړو مې دې چې دا خدای ریکارډ جوړو یا هغه مرګر اول شاته بولم را روان دي د دې مخ چې کم دې دا شانت سوکرا غړي دي چې په موټر سایکل باندې تا نه جی نه دی راخه نه دی راخه دي کنه او بیا په دې واره ته خدای دې راګرانه دی بس دې مرګر زت کول مو مې دې چې بسم الله دې ریکارډ جوړو دې دا چې کم دې اخر پاکستان شو زکه چې دلته کې موټر سایکل راغلی دلته کې یو انسان په دل راختل چې کم دې مرګ دې بیا د موټر سایکل عمر او خجو زه خو تعالی اول چې کم دې نو زه تا ډیر زیات افریشیټ کوم چې په دومره سخت سره چې کم دې تاسو دې غرت راهلې یو بیا سره د موټر سایکل خوشاله اوسې لیکن دا شانت پرسنالټی کلام تاسو کوی د دیلا لګه هونته کې دکار خو چې مخ په وړاندې باندې دې دلته کې سره مو شرم ولار دې دې سره بم لګه شانت خبر کوم خدای زای لګه خویدون کړي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته څنګه ټیک ټاک یې الله پاک بزل تاسو خوګه نه وجی حاضر محمد حضیر محمد حضیر محمد صاحب دار ته وای چې لکه اوس زو د سواد نیم جن سواد یی او دلته کې چې کم ده د موټر سایکل د تاسو سره مرګ دی جی دا بدلار اوس مرګ دی او شو جی لار باندې مرګ دی او شو ډیر زیات یخ دی موسم تاسو کته شي ډیر زیات یخ دی او اوس موسم تاسو جوړ د چسون د شپې په خو واور دی جی تقریبا واور به کیږي حال سپی غم ور کول غواړي چې سم کتون دی جی کتون ته خدا پیغام ور کوم ډیر وخت بعد وستل دی د خپل ملک نه بارو نو موږ ته په حال په دې سواد وسیدونکو خو لگا موږ ته د ملک ډیر خيسته کاریږي او ډېر خپل ملک ته یار سنګر چې څوک راځي د لیک ان شاء الله را دي شي دا دا پره دې برا خلک یو من دا دوبه دا یو زه د خپل ځان څخه فکر کوم خلک بهر سي غیله فکر چې خپل پاکستان تاسو انجای کوي راشه دې خپل علاقه ده خو یو خدا چې دا سره مضبوط وي او بل دا چې دلته کې ګورس چې دا د موټر سایکل راوخه چې تاسو غواړئ نو کدا دای چې کنده کمال کو جی جی بالکل بالکل ډیر زیات مننه کتر مول کتون کو موسم چې کم دې په خرابې دوه باندې شروع دي او موسم خرابېږي نو اوس مواله اجازه ترا کوی او کدا ویډیو خو خوشبین زیات
شیر کوي ان شاء الله په نوې پروگرام کې به حاضرېږو کو ژوند وفا وکړه بده ماده طرفه خیر خوشاله خاده آباد اوسه چې تاسو ګره ټول ماحول انجوائے کړئ یخنی شروع کیږي او لاندې کوزیدو کې بم یو نیمه دوه ګنټې لګي نو ماره اجازه راکړئ او په دواګانو کې مونږ یاد ساتئ والسلام